بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم پروگرام اسلام آباد اور سرا زیم علانور وزیر قطن کو زپ پارلیمنٹ ہاؤس کے موجود یم چکم وفاقی وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری د پخوانی وزیر اعظم عمران خان دورہ روس په حواله سټیټمنټ ورکړی دی په هغې باندې پارلیمنټیرین څه نظر لري او دې نه علاوه چې کوم ډالر دی هغه هم په بره روان دی په دې باندې هم د پارلیمنټیرین څه نظر دی او خاص کر چې کوم لګژري سیزونه دي د هغې په درآمد کولو چې کوم پابندي ده دې پابندي ته چې کومه د حکومت دا فیصله کړې ده په دې باندې د پارلیمنټیرین څه نظر دی او خاص کر چې کوم په ټول ملک کې او بیا خصوصا په خیبر پختونخوا کې چې کوم د دهشتګردۍ واقعات دي په هغه کې اضافه مخې ته راغلې ده نو په دې مختلفو سیزونو به د پارلیمنټیرین سره خبرې کوو راځئ د موږ سره اوسئ وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری نے سابق وزیر اعظم عمران خان کے روس کے دورے کے حوالے سے جو بیان دیا ہے جو کہا ہے کیا کہیں گے آپ اس کے حوالے سے؟ بیٹا بات یہ ہے آپ سمجھ رہے ہیں عمران خان جو گیم کھیل رہا ہے وہ کسی سے پوشیدہ نہیں ہے. ملک کا جو آج آپ حال دیکھ رہے ہیں ایمانداری سے مجھے خود ہی بتائیے اس کا کون ذمہ دار ہے؟ ملک کے لیے کچھ کیا گیا؟ 3.5 پونے 4 سال وہ رہا ہے اور اس نے کچھ نہیں کیا اور آگے بھی کرنے نہیں دیا جا رہا. ایسے ہی ہے. ٹھیک ہے. آپ کوئی بھی ہو کسی سے بھی کوئی بڑا ہو یا چھوٹا ہو آپ کسی کو تنقید کرنا مناسب نہیں ہے. ہم امریکہ پر تنقید کرتے ہیں. ہمیں ضرورت کیا اگر آپ نے اسے تعلقات نہیں رکھنے یا وہ نہیں کرنے تو آرام سے آپ کسی کو پتہ بھی نہ لگے. یہ ڈپلومیسی ہوتی ہے. روس سے بھی ہم کہتے ہیں تعلقات اچھے ہوں. اب آپ دیکھ لیجئے گا نہ تو ابھی تک روس سے تعلقات اچھے ہوئے ہیں نہ امریکہ کو ویسے ناراض کر لیا ہے. یورپین یونین کو بھی آپ نے ناراض کر لیا ہے. یورپین اور ہمارے 80% جو درآمدات ہیں جو ہماری اکانومی ہے وہ یورپین یونین امریکہ سے لنک ہے. تو آپ خود ہی اندازہ لائیں نا. سعودیہ ہمارا آج سے نہیں جب سے ہم پاکستان بنا ہے ہمارا بڑا ہی عزیز بھائی دوست ہے وہ بھی ناراض ہے. یو اے ای جو وہ بھی ہمارے جو بڑے بہت موت کے تھے وہ بھی ناراض ہیں. آپ یہ بتائیں عمران خان صاحب مجھے یہ بتا دیں بھی کون سا ملک ان کے ساتھ مخلص ہے؟ تو پھر یہ ایسے تو ملک نہیں چلتے نا. اور پھر یہاں بھی وہ چاہتا ہے ڈالر کی قدر میں جو دن بدن اضافہ ہوتا جا رہا ہے کس کو ذمہ دار ٹھہراتے ہو؟ کون ذمہ دار ہے؟ سامنے ابھی تک ہم سٹیبل ہی نہیں ہوئے. آپ 1 مہینہ ہوا ہے نئی حکومت بننے کو. اس کو سٹیبل ہونے دیا آپ نے؟ آپ بتا دیں. تو جب سٹیبل ہونے نہیں دیا تو کیا کریں؟ کوئی کام کرنے تو دیں. یہ میں آپ کو یہ بتاتا ہوں کام اگر کرنے والا اگر کوئی پرائم منسٹر ہے نا تو وہ شہباز شریف ہے. کام جو دل سے کرتا ہے محنت سے کرتا ہے اپنی پوری جان لگا دیتا ہے ہر کوشش کرتا ہے. باقی رزلٹ تو اللہ تعالیٰ نے دینا ہے. تو کوئی کام کرنے دیں تو بھائی کو کریں. اکانومی کی طرف کوئی آیا ہی نہیں ہے. ڈالر نے تو اوپر جانا ہے. اچھا ایک اور میں آپ کو بتاؤں آپ کو ڈالر یہ کہتے ہیں نا ڈالر انٹرنیشنلی یہ اوپر جا رہا ہے. روپے سے تو اوپر جا رہا ہے. پاؤنڈ کے مقابلے میں 1 پاؤنڈ میں ہمیں پہلے 1.40 ڈالر ملتا تھا. اب جو پاؤنڈ ایک جو ہے نا وہ اب 1 پاؤنڈ کا 1.20 آ گیا. 20 جو پوائنٹ جو ہے نا وہ پاؤنڈ بھی نہیں جائے. یورو بھی ایسے ہی ہے. پہلے اگر یورو زیادہ تھا تو اب یورو بھی ڈالر کے مقابلے یہ پوری انٹرنیشنل کرنسی جاتی ہے تو نیچرلی ہم ذرا تھوڑے سے کمزور ہیں اس لیے ہمیں زیادہ محسوس ہوتا ہے. آئٹم پر جو پابندی لگائی ہے حکومت کے اس فیصلے کو کس نظر سے دیکھ رہے ہیں؟ بہت اچھا ہے. ہم تو خود کہہ رہے ہیں
جب تک ہمیں یہ ہم لگژری کے لائق نہیں ہیں، ہمارا ملک لگژری کے لائق نہیں ہے. آپ سمجھتے ہیں ہمارا ملک نہیں ہے، کھانے کو ہمیں ملتا نہیں ہے، لگژری ہم گاڑیاں منگواتے ہیں. یار یہ تو 5% آدمی ہیں، اکانومی وہ پارے ملک کی فارن ایکسچینج لے جاتے ہیں. تو یہ بہت اچھی چیزیں ہیں. یہ جو ابھی یہ کاسمیٹک پہ بھی کر رہے ہیں، اچھی چیز ہے. یہ تو بالکل ٹھیک ہے، یہ ہونا چاہیے. ہم تو خوش ہیں اس پہ. بڑی بڑی گاڑیوں پہ، باقی مختلف چیزوں پہ پابندی لگائی. ہونی چاہیے. یار میں اگر سوکی میں بھی میں پھروں گا تو کیا ہے، پرائم منسٹر اگر چھوٹی گاڑی میں پھرے گا تو پرائم منسٹر نہیں ہے. جنہیں نے کیا نہیں تھا تو پرائم منسٹر نہیں رہے گا وہ. لیکن بیٹا ابھی یہ ہمیں کلچر پیدا کرنا پڑے گا. اب دیکھو سرکاری ملازم کہتا ہے جی ہم نے جانا ہے، اب فرض کریں سرکاری ملازم لاہور جاتا ہے تو اس کو ایک اس نے سرکاری کام کے ساتھ جانا ہے، اپنے کام سے تو نہیں جانا. تو اس کو یہ فیسلٹی ہونی چاہیے. اس کا ٹائم قیمتی ہے. پرائم منسٹر کا عام آدمی سے، سرکاری ملازم کا عام آدمی سے ٹائم قیمتی ہے. یا محسوس کریں، وہ اگر ایک دن سفر میں لگا دے گا، بس میں آ رہا ہے جی سفر میں لگا رہا ہے، تو یہاں پیچھے کتنا ملک کا وہ میں خیال یہ وہ ہم اگر اس کو 1000 کا پیٹرول کا فائدہ کریں گے تو 10,000 کا یہاں نقصان ہو جائے گا. دہشت گردی کے واقعات میں اضافہ ہوا ہے، خاص کر خیبر پختونخوا میں. کیا کہیں گے آپ جو موجودہ صورتحال ہے یا جو دہشت گردی کے واقعات ہو رہے ہیں؟ صرف ہماری اسٹیبلٹی نہیں ہے نا، یہ آج انہوں نے دیکھا اب یہ ذرا دور ایک پرانا گیا نیا آیا ہے. جو پرانا ہے اس نے ملک میں افراتفری پھیلائی ہوئی ہے. تو جیسے تھوڑا سا آپ دیکھیں گے ذرا تھوڑا سا گورنمنٹ بیک فٹ بھی ہوگی تو یہ کمزور محسوس کرے گی، تو یہ ایسے کام ہوں گے. دہشت گردی یا آپ ہر جگہ دیکھ لیں، اگر آپ تھوڑے سے سبلائز ہوں گے تو دہشت گرد آپ کیا کرتے ہیں بھئی یہ انڈیا تو 24 گھنٹے اس نگاہ میں ہے بھئی پاکستان کو تھوڑا سا ہو تو میں اس پہ اٹیک کروں. تو کیا عوام کی بھلائی کے لیے جو سیاستدان ہیں، جو سیاسی پارٹیاں ہیں، ایک نہیں ہونا چاہیے؟ ہونا چاہیے. ہم تو کہتے ہیں کہ ہونا چاہیے. یہ دیکھو جی اگر ایک میجورٹی نے پی ایم عمران خان کو ڈی سیٹ کیا، میجورٹی ہے، ہاؤس ہے 342 ممبر ہیں، 172 کہتے ہیں بھی ہم یہ نہیں ہے، تو آرام سے کوئٹ ہونا چاہیے. یہ ایسے یہ جو میں تو کہتا ہوں یہ اسپورٹس مین ہو کے وہ اسپورٹس مین اسپیڈ نہیں دکھا رہا، دکھانی چاہیے. اور یہ جب تک ہم سب اخلاقیات پہ واپس نہیں آئیں گے، یہ لچر گفتگو، ماؤں بہنوں کو گالی ہیں، یہ گالیاں ہوتی ہیں نا. ایک آپ ایسی بات کرتے ہیں، لوگ ابھی یہی کہہ رہے ہیں کہ ہم اپنے بچوں کو مطلب اس کے سامنے ٹی وی نہیں لگا سکتے. کیا نہیں آپ یہ بتائیں، پرائم منسٹر سابقہ پرائم منسٹر کوئی ایسی بات کرے گا، لوگ تو ہمارے زیادہ جو ہیں آپ کو پتہ تھوڑا سا تماشا دیکھنے والے ہیں جی، جو گالی دے گا اس کو واہ واہ کہیں گے، کہیں گے یہ بڑا یاد دلیر ہے. ایسے کہیں گے نا. جو اگر کوئی کسی کو مارے گا، طاقتور ہوگا یا گالیاں دے گا تو ہم یہ کہیں گے اسے بھی یہ بڑا دلیر ہے. حالانکہ اسلام میں وہ سب سے کمزور ہے. چکم وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری د پخوانی وزیر اعظم عمران خان په حواله سره چې کومه د روس دوره کړې وه، چې کوم بیان یې ورکړی دی، څه نظر لرئ تاسو په هغه بیان باندې؟ خو داسې ده چې اوس وزیر خارجه ده او په ټولې دنیا باندې د هغه خبرې یا د هغه گفتار یا د هغه کردار اب ظاهري رو نو روس چې ده د مو همسایه کې وخت تېر کړی ده، ما مین د افغانستان سره ده. نو مو کوشش دا ده، پارټي مو پالیسي تقریبا دا ده، 90% سوچ مو دا ده چې مو ټولې دنیا سره بایچارې کې اوسو. دې لپاره چې مو ته مو خپله خېټه چې ده وږې ده، مو دا طاقت نشته چې مو چا سره لاس وخورو، چا سره جګړه وکړو، چا سره فساد وکړو. مو خو امن او شانتي غواړو. او امن او شانتي کې چې ده د بلاول چې کوم دا بیان ده دا د هغې سره ریلیټډ ده، هغې سره لګېدلی ده.
نو دا چې هر څه ته ځي انشاءالله تعالی تا ته دا ګارنټي درکړه چې موږ به د خیر خبره کوو، شر خبره چې ده پی به نه کوي. د ډالر چې کوم قدر دی په هغه کې ورځ په ورځ زیاتوالی راځي په ډالر کې په 200 نه ډالر د پاسه د نن سبا. نو څه نظر لرئ تاسو د ډالر په د موجوده صورتحال باندې چې کوم په بره روان دی؟ دا داسې ده چې ډالر نامه ما خله ته سټیبلیشمنټ نامه خله ته د امن و امان نامه خله ته د حکومت کاروایی هغه خله ډالر خپل هرڅه کوزه ډالر امو د تو لاس کې ده چې بدامني وي، فوج ته چیلنج وي، پبلک ته چیلنج وي، آنی جانی لګېدلې وي، بریتونو ته تاونه وي، ریزلټ نیل وي، پروګرس نه وي. یو بیان هغه ورکړی ده چیرمن، تا منه پوښتنه وکړه ما جواب درکړ. په دې لته خو 2 هفتونه حکومت ته 4 5 هفتې شو اوسه پورې د شیخ رشید باندې بس د نه ده کړی ته راسې که نه راسې. نو دا به د ما څخه هم کوي، د ډالر به څخه هم کوي. دا ډالر ډېر اسان ده راوستن کوزه، خو چې ته خپله کارکردګي وکړې. تا زه راوغوښتله ما تا سره خبرې شروع کړې، که تا زه نه وې راوغوښته زه به تللی. چې کوم لګژري سیزونه وي لکه حکومت په مختلفو سیزونو پابندي ولګوله د بهر ملکونو نه هغه سیزونه مطلب څوک هم نشي درآمد کولی، نو د حکومت دې فیصله ته په کوم نظر ګورئ؟ زبردسته فیصله ده. دا د مو استعمال شیونه سره دي نه، دې باندې مو F11 F9 F10 F فلانه وغیره وغیره بلو ایریا دا د دو هغه ده پرابلم دی. دا ما ته پرابلم نه دا شیونه زه ورته پیژنو، نه تا ښځه پیژنې نه ما ښځه نه دا موټر ته پیژنې نه زه پیژنم. نو دې باندې چې که نورې لګولی بهتره وه. چې کوم دهشتګردۍ واقعات دي لکه خاص کر په خیبر پښتونخوا کې پرون صرف په پېښور کې 3 واقعات ریپورټ شول، نو داسې په نورې ضلع کې هم واقعات ریپورټ کیږي. د ترهګرۍ چې کوم دغه واقعات دي په دې حواله سره ستاسو څه نظر دی؟ یو نوی لهر را روان دی؟ لهر روان کړی ده، روان نه ده. ما د برزې بغیر ته مانه انټرویو نشي اخیستی. دا چې څه کړي دي کوو یا چې څه کېږي، یا د پولیس سره کېږي یا د بلې ادارې سره کېږي. 3-4 ادارې خپله کې ښاخې دي. نقصان پښتون ته راسي، پاکستان ته نه. قطعا نه 1% هم نه، 99.9% پښتون غار کېږي. علي وزیر جیل کې ده، عمران خان جلسے کې، ټول وزیر مسعود ټول په جلسے کې دي. MNA صاحب کیا کہیں گے وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری کے بیان کے حوالے سے جو اس نے سابق وزیر اعظم عمران خان کے دور رس کے حوالے سے جو بیان دیا ہے، کیا کہیں گے آپ؟ انہوں نے کہا ہے کہ یہ خارجہ پالیسی کے تحت وہ گئے تھے، میں اسے انڈوز کرتا ہوں. یہ ایک اچھا سائن ہے کہ تسلسل کے ساتھ ڈپارٹمنٹ ایشو کو اون کرنا اور آگے لے کے جانا. میں اپریشیٹ کرتا ہوں ان کے اس جذبے کو. بہت شکریہ. ڈالر کی قدر میں دن بدن اضافہ ہوتا جا رہا ہے، کیا کہیں گے ڈالر کی اس طرح اڑان پہ؟ یہ ایسا نہیں ہونا چاہیے، کم از کم ان چیزوں کو سیٹل ہونا چاہیے. جو معاشی ٹیم ہے موجودہ گورنمنٹ کی، انہیں بھرپور کام کر کے اس کو ڈالر کو نیچے لے کے آنا چاہیے، اور یہ جو مصنوعی نقصان ہو رہا ہے قوم کا، اس سے نجات ملنی چاہیے. وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری چې کوم د پخوانی وزیر اعظم دوره روس په حواله کوم انټرویو یا کوم خبرې کړې دي، چې کوم بیان یې ورکړی دی، څه نظر تاسو په هغې ته په څه نظر ګورئ؟ بسم الله الرحمن الرحیم. ګوره پخواني وزیر اعظم بیان باندې څه تبصرې کوه چې نن څه وي او پرون یې څه وي، هغه کنټینر پیدا و، اوس کنټینر ته واپس رسېدلی. اوس دا یو ډیموکریټک حکومت دی، ډیموکریټک طریقه باندې راغلی. ټولې دنیا سره موږ هغه تعلق غواړو چې ټیکي ځان له تګ نه کېږي. نن سبا ګلوبل ورلډ دی، پکار ده چې هر چا سره ټیک تعلق ساتي، نو هله موږ چلېدی شو، مخې ته تللی شو. اوس پخوانی وزیر اعظم خو دماغ یې کار پرېښی دی، روزانه چې سټیج ته خي چا ته کنزل کوي، یورپ ته کنزل کوي، امریکې ته کنزل کوي. سولو فلایټ دی او د کرسۍ نه کوشی دی، او کرسۍ ته به یې واپس تلو لپاره فارن پالیسي هم تباه کوي، انټرنل هم کرایسس جوړوي، هر څه ته هغه تیار دی، خو چې کرسۍ ته واپس لاړ شي.
د ډالر په قدر کې چې کومه اضافه ده ورځ په ورځ په بره روانه ده نو څه نظر ګورئ دا یو چیلنج دی موجوده حکومت لپاره؟ بالکل دا ټیک خبره وکړه، دا بار بار دا کنټینر نه هم دا آواز کیږي چې ډالر په بره لاړ، خو دا ډالر که 200 ته رسېدلی دی نو په 193 باندې عمران خان پرېښود او تاریخي اضافه پکې هغه کړله، که ډبل سینچري دی نو په دې کې 70 سکور د عمران خان دی. اوس موږ امید کوو انشاءالله چې کوم آئی ایم ایف سره مذاکرات روان دي انشاءالله کامیابۍ طرف ته روان دي، نو ډالر به هم ښکته راځي، نور سټیبلیټي به هم راځي. کوم معاشي دهشتګردي چې عمران خان کړله نو د هغې په واپسۍ کې به ټایم ضرور لګي. 4 کاله چې کوم حشر هغه د دې ملک د معیشت سر کړی دی نو هغه به ټایم خامخا اخلي، او زموږ یقین دی چې شهباز شریف خوانې هارډ ورکینګ انسان او د هغه ټیم، نو زموږ یقین دی انشاءالله چې معیشت په صحیح طرف ته روانېږي انشاءالله. کوم لگژري آیټمز دي په هغه باندې چې کوم درآمدات دي حکومت په هغې باندې پابندي لګولې ده، نو د حکومت دې فیصلې ته چې کوم دا مختلف سیزونه دي چې دا به نشي درآمد کولی، نو څه نظر ګورئ د حکومت دې فیصلې ته تاسو څه نظر لرئ؟ ګوره کوم چې ګراوند ریالټي دی پکار ده چې هغه موږ مخې ته کیدو او په هغې باندې فیصلې کیږي. کوم چې حکومت دا فیصله کړله ګراوند ریالټي بیسډ باندې کړله. 6 بلین ډالر چې کم 6 بلین ډالر په عوض کې پاکستان د ټول څومره ایسټ دی هغه عمران خان ګروي ایښي دی آئی ایم ایف سره، نو صرف په دې یو آیټم کې دا کوم اوس چې د فیصله شوې ده 6 بلین ډالر په پاکستان ته صرف په هغې کې میلاویږي، نو ډېره ښه فیصله ده، ګراوند ریالټي باندې ده او پکار ده چې موږ هم هغه پښتو کې خلک وي خپل څادر سره خپې غځول غواړي. چې کومې ترهګرۍ واقعات دي په ملک کې هم او خاص کر په خیبر پښتونخوا کې زیاتې شوي دي، دهشتګردي یو ځل بیا مطلب لکه سر اوچت کړی دی، نو څه نظر لرئ دا حالات کوم طرف ته روان دي؟ بالکل زه خو دا وایم چې د ټول نه اهمه مسله چې د دې ملک هغه سیکیورټي ده. بدقسمتۍ نه تیر چې کوم ګورنمنټ و نو د هغه د دې سرکار نه که انټرنل حالت تسته که فارن پالیسي ده که معیشت دی د دې سره هېڅ کار نه و. خو نن چې کنټینر نه څه بحث کېږي دا کنزل د پرایم منسټر د کرسۍ نه هم کېدل، کیبنټ نه هم کېدل، دا درس به ورکړی کېده چې څوک به کم چینل باندې څوک کنځي او څنګه به یې کنځي. نو کم حالات چې ټیک شوي وو تیر ګورنمنټ نواز شریف صاحب په وخت کې چې ټیک شوي وو، که موږ 2013 ته وګورو کله چې نواز شریف صاحب رالو نو دلته په هر کوڅه کې هر ښار کې مدرسه کې سکولونو کې یو ځای محفوظ نه او زیات د تا چې څنګه خبره وکړه چې دغه کوم وور چې بل شوی و د هغې ایندن چې و هغه پښتانه و، زیات پکې منګه تباه شوي پښتانه تباه شوي دي. اوس هم پښتانه پکې روان دي خیبر پښتونخوا؟ زه هم دا خبره کوم چې تیر چې کوم پالیسیانې وې نو دې طرف ته اړو چا کتلی نه دي، حکومت ګورننس چا کړی نه دی، بغیر د کنزلون بله خبره نه ده شي. نو زه امید کوم خپل سیکیورټي فورسز باندې هم زما یقین دی او په دې ګورنمنټ باندې هم یقین دی چې دا به سیریس علي او پکار دی چې سیریس والي، ځکه دا د چا د لایف او د موت خبره ده نه، دا د ټول نه امپارټنټ ده. یو سړی چې ژوندی نور کارونه به کېږي نو خدای یې نه کړي چې هغه طرف ته موږ لاړ شو، او امید دی انشاءالله چې هغه طرف ته به حالات نه ځي. خو ته ګورې چې څه زمونږ په بارډر باندې کم ګورنمنټ جوړ شوی دی یا ستا په بارډر باندې ډپلایمنټ چې دی هغه کم ټایپ خلک دی، او ډیټیل کې زه تلل نه غواړم، نو څه هغه حالات هم دي، خو زموږ فورسز کې هم دا توان شته، حکومت کې هم شته چې بورڈ فیصلې وکړي انشاءاللہ. وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری نے سابق وزیر اعظم عمران خان کے حوالے سے جو دورہ روس تھا اس کے حوالے سے جو بیان دیا ہے اس بیان کے حوالے سے کیا کہیں گے؟ انہوں نے بالکل ایک ملک کی جو پالیسی ہوتی ہے اور ملک کی انٹرنیشنل لیول پہ تو فارن پالیسی یا انٹرنل پالیسی انٹرنیشنل لیول پہ اس کی کنٹینیوٹی ہونی چاہیے، اور ظاہر ہے کہ انہوں نے اپنے جو ہمارا وزیر اعظم عمران خان گئے تھے وہ ایز اے وزیر اعظم پاکستان گئے تھے، تو انہوں نے اس کی کنٹینیوٹی میں اس کو رکھنے کی کوشش کی اور ایسا بیان دیا جس سے کوئی زیادہ ڈفرینس یا کوئی ایسی ڈسپیوٹڈ بات کریٹ نہ ہو. ڈالر کی قدر میں دن بدن اضافہ ہوتا جا رہا ہے، کس کو ذمہ دار ٹھہراتے ہو؟ کیا کہیں گے ڈالر کی اس اڑان کے حوالے سے؟ دیکھیں جی، اس بات کو ہم پرٹیکولرلی نہ اس گورنمنٹ پہ نہ پچھلی گورنمنٹ پہ تو نہیں رکھ سکتے ہیں، بٹ
انسٹیبلٹی آف پولیٹیکل پروسیس اور جو ملک کے اندر انسٹیبلٹی ہے وہ بڑی زبردست طریقے سے ہرٹ کرتی ہے. اور جو اپارچونسٹ لوگ ہیں یعنی جو پریشر گروپس ہیں یا جو باہر کے انویسٹرز ہیں یا وہ ہیں وہ اس کو پلے کر کے اس سے ڈیفینیٹلی فائدہ اٹھاتے ہیں اور وہ اس کے اندر ٹریڈنگ کرتے ہیں, سٹے بازی کرتے ہیں جس سے کنٹری کو نقصان ہوتا ہے. لگژری آئٹم کی جو درآمدات ہے اس پہ حکومت نے پابندی لگائی ہے, اس فیصلے کو آپ کس نظر سے دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں اب جو سٹنگ گورنمنٹ ہے انہوں نے ڈیفینیٹلی انٹرنلی بیٹھ کے میٹنگز کی ہیں, ڈیسیژنز اسی حوالے سے لیا. ان کو یہی میئرز سمجھ آ رہے ہیں کہ ہم جو لگژری آئٹمز ہیں ان کو ان کی امپورٹ کو تھوڑا روکیں تاکہ ڈالر باہر جانا ہے, ڈالر کی ڈیمانڈ امپورٹ کے لیے کم ہو. تو آئی تھنک اٹ ول ہیلپ ٹو اریسٹ دا جو پرائس ایسکیلیشن ہے اس کو. سر, خیبر پختونخوا اور ملک بھر میں خاص کر دہشت گردی کے واقعات میں اضافہ ہوا ہے, تو کیا کہیں گے آپ اس کی روک تھام کے حوالے سے؟ کیا مشورہ دیں گے حکومت کو؟ عوام کے لیے کیا پیغام ہے؟ دیکھیں جی, جیسے بھی ملک میں تھوڑی سی انسٹیبلٹی ہو, تھوڑی سی لوگ آپس میں پریشانی کا پارٹیاں شکار ہوں تو دشمن جو ہے ایکٹیو ہو جاتا ہے. اور دس از دا پروف کہ وہ ایک دم ایکٹیو ہو گئے ہیں اور انہوں نے دیکھا کہ ہماری ایجنسیز کا, ہماری گورنمنٹ کا دھیان انٹرنل ایشوز پہ زیادہ ہے تو باہر سے آ رہے ہیں. اور انڈیا اور ایون افغانستان کی طرف سے لوگ پیسہ خرچ کر کے ہمارے اندر وہ انسٹیبلٹی کراتے ہیں, دہشت گردی کراتے ہیں اور وہ دہشت گردی کرا رہے ہیں. کیا ان سب کے لیے ہم سب کو ایک نہیں ہونا چاہیے, جو سیاسی پارٹیاں اختلافات دور کر کے اور عوام کی بھلائی کے لیے؟ بالکل, یہ تو آئیڈیل ہے کہ اگر ہم فارن پالیسی اور یہ دہشت گردی اور ملک دشمن جو ایکٹیویٹیز ہیں اس کے لیے ہمیں ایک فورم پہ ہونا چاہیے. اور میرا خیال یہ ہے کہ پولیٹیکلی جیسے جیسے ہم پروڈنٹ ہوتے جائیں گے تو انشاءاللہ ہم اس پہ بہتر ہو جائیں گے. سر, کیا کہیں گے بلاول وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری جو اس نے بیان دیا ہے سابق وزیر اعظم عمران خان کے دورہ روس کے حوالے سے, کس نظر سے دیکھ رہے ہیں اور کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیے, جو پاکستان کی خارجہ پالیسی ہے اس کے بارے میں جو ہمارے ریاستی ذمہ داریاں ہیں ان پہ حکومت کی تبدیلی سے فرق نہیں پڑتا. جو دورہ روس ہے اس کے بارے میں کبھی کسی نے اعتراض نہیں کیا تھا, لیکن جس چیز پر اعتراض تھا اور میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت حکومت گو مگو میں رہی, وہ یہ ہے کہ ایک اصولی جو بین الاقوامی قانون ہے کہ کیا کسی بڑے ملک کو یہ حق حاصل ہے وہ کسی چھوٹے ملک کے اوپر جاریت کر سکے. اگر ہم اس بین الاقوامی قانون کے اوپر خاموش رہیں گے تو کل کو خدا نہ خواستہ اگر بھارت ہماری طرف جاریت کرتا ہے تو ہم بین الاقوامی برادری سے کیسے امداد مانگیں گے؟ تو جو کچھ بین الاقوامی مسلمہ اصول ہیں کہ ملکوں کی خود مختاری کو تسلیم کیا جانا چاہیے, اس کا احترام کیا جانا چاہیے, گزشتہ حکومت اس بارے میں گو مگو کا شکار رہی اور کوئی پالیسی وضع نہیں کر سکی. ڈالر کی قدر میں دن بدن اضافہ ہوتا جا رہا ہے, کس کو ذمہ دار ٹھہراتے ہیں آپ؟ دیکھیے, یہ تو آپ کو معلوم ہے کہ جب گزشتہ حکومت گئی تھی تو تبھی ڈالر تقریباً 191 روپے کو چھو چکا تھا اور جو خسارہ وہ 5,500 ارب کا چھوڑ کے گئے ہیں اس کا دباؤ ہے جو پاکستانی روپے کے اوپر ہے. اور یہ مارکیٹ میں کسی کو شبہ نہیں ہے کہ پاکستانی روپیہ جو آج لڑک رہا ہے اس کی بنیادی ذمہ داری گزشتہ حکومت کی غیر ذمہ دارانہ ناکام اقتصادی اور معاشی پالیسیاں ہیں. وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری نے سابق وزیر اعظم عمران خان کے دورہ روس کے حوالے سے جو بیان دیا ہے کس نظر سے دیکھ رہے ہیں اور کیا کہیں گے اس بیان کے حوالے سے؟ میں سمجھتا ہوں کہ بلاول بھٹو صاحب نے جو بیان دیا ہے بالکل وہ ٹھیک دیا ہے اور اس میں جو بھی ہے وہ حقیقت پر مبنی بات انہوں نے کی ہے. ڈالر کی قدر میں دن بدن اضافہ ہوتا جا رہا ہے, کیا کہیں گے؟ میں سمجھتا ہوں کہ یہ تو عمران خان کی نااہل حکومت نے ملک کا تہس نہس کر کے رکھ دیا ہے, ملک کو اس حالت پہ پہنچا دیا ہے. آپ کو بھی پتہ ہے مارچ میں یہ سمری جو موو ہوئی تھی 45 روپے جو پٹرول اور ڈیزل بڑھنا تھا اس نے روکی رکھی, بلکہ الٹا 10 روپے پٹرول کو سستا کر دیا کہ وہ سارا ہمارے گلے میں پڑ گیا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ ہماری حکومت جس دن ہم نے عدم اعتماد کا ووٹ لیا تھا اسی دن 45-50 روپے ہمیں ڈیزل بڑھا دینا چاہیے تھا اور یہ عمران خان کے کھاتے میں جاتا. آج بھی جو سمجھدار لوگ ہیں ان کو پتہ ہے یہ عمران خان کی نااہل حکومت کی نااہلی ہے, لیکن یہ کھاتے ہمارے میں پڑ رہا ہے. تو کیا کہیں گے جو مختلف آئٹمز ہیں جو برآمد کرتے تھے ہم پاکستان کو برآمد کرتے تھے جو لگژری آئٹمز تھے,
उन पे जो हुकूमत ने पाबंदी लगाई है, इस फैसले को आप किस नज़र से देख रहे हैं? मैं समझता हूँ कि हुकूमत ने जो लग्जरी आइटम में पाबंदी लगाई है ये बिल्कुल हकीकत लगाई है और ऐसे होना भी चाहिए। क्या कहेंगे, मुल्क भर में और ख़ासकर खैबर पख्तूनख्वा में दहशतगर्दी के वाक़यात में इजाफ़ा हुआ है और कहा जा रहा है कि मौजूदा हुकूमत की नाअहली है, क्या कहेंगे आप? मैं समझता हूँ मौजूदा हुकूमत को तो जुमा अभी 8 दिन हुए हैं, अभी तो पता भी नहीं चला किस तरीके से सारा सिस्टम चलाना है। ये सारी इमरान खान की हुकूमत की नाअहली है। थैंक यू वेरी मच। बिलावल भुट्टो जरदारी ने जो साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के दौरा रूस के हवाले से जो स्टेटमेंट दिया है, क्या कहेंगी आप? देखें, ये एक बेनज़ीर माँ की बेनज़ीर तरबियत नज़र आई है। ये बिलावल भुट्टो साहब जो पाकिस्तान का वो नौजवान लीडरशिप है जिन्होंने जाके दुनिया भर में ये साबित किया कि मुल्क की सियासत मुल्क के अंदर होती है। उन्होंने ये साबित किया कि उन्होंने अपनी सियासी मुखालिफत को मुल्क की मफाद के ऊपर गालिब आने नहीं दिया। उन्होंने इंटरनेशनल जो फोरम था उसके ऊपर अपने मुल्क को, वक़ार को ऊंचा रखा। उन्होंने अपने मुल्क की खारजा पॉलिसी का दिफा किया। उन्होंने अपनी ज़ात का दिफा नहीं किया। उन्होंने कहा कि जी जो फैसले किए गए वो मुल्क की पॉलिसी के मुताबिक, और उन्होंने बहुत राइटली दिफा किया। ये उन्होंने न सिर्फ अपना वक़ार बुलंद किया है बल्कि उन्होंने उन सियासी जमात को, फॉर एग्ज़ाम्पल PTI, जिनकी लीडरशिप उम्र में कई गुना ज़्यादा बड़ी है, उनको सिखाया कि जब आप बैरून मुल्क जाते हैं तो आप पाकिस्तान का इमेज बुलंद करते हैं, अपनी ज़ात का इमेज बुलंद नहीं करते। और यही खूबसूरती से उन्होंने जो खारजा पॉलिसी आगे लेकर गए हैं, मैं समझती हूँ दिस इज़ द राइट टाइम। यही वक्त है कि पाकिस्तान के केस को इंटरनेशनली लेके जाना, पाकिस्तान की इमेज बिल्डिंग जो बिलावल भुट्टो ने की है वो काबिल तहसीन है। डॉलर की कदर में दिन ब दिन इजाफा होता जा रहा है, क्या कहेंगी आप? देखिए, डॉलर की कीमत में जो इजाफा हो रहा है वो रातों रात तो अभी नहीं हुआ। जो 120 पे डॉलर मिली थी PTI को और वो 180 पे चली गई, ये वहाँ से कहानी शुरू होती है। और उसको अगर आप देखें कि एक अनकंट्रोलेबल इकॉनमी शैम्बल्स में छोड़कर जो PTI गई थी, उसको इम्प्रूव करने के लिए लाजमन वक्त दरकार है। जो कर्ज़ों का बोझ PTI छोड़ के गई है वो कर्ज़े रातों रात तो नहीं दिए अदा किए जा सकते। 70 सालों के कर्ज़े एक तरफ और PTI ने जो 3 साल में कर्ज़ा लिया वो उसके बराबर है। यानी कि 70 साल में जितना पाकिस्तान मकरूज़ नहीं था उसका डबल कर्ज़ा जो है वो PTI ले चुकी। तो मैं समझती हूँ कि अब हालात जो है इंशाल्लाह एक बेहतरी की तरफ जाएंगे। अब कोई समझदारी से फैसले होंगे और इंशाल्लाह पाकिस्तान का मुस्तकबिल। लग्जरी आइटम पर जो पाबंदी है दरामदाद पे, तो क्या कहेंगी आप, मौजूदा हुकूमत ने ये अच्छा फ़ैसला किया है? अच्छा फ़ैसला किया है और हम इन लग्जरी प्रोडक्ट्स के बगैर एक अच्छी ज़िंदगी अपनी गुजार सकते हैं। मेरा ख़्याल है कि ये जो इम्पोर्टेड प्रोडक्ट्स हैं इससे हमारी जो करंट अकाउंट डिफिसिट के ऊपर जो असरअंदाज हो रहा था उसको इम्प्रूव करने के लिए हुकूमत ने जो फ़ैसले लिए हैं वो बिल्कुल दुरुस्त फ़ैसले लिए हैं। हमें ये सब करना पड़ेगा अपने मुल्क की करेंसी की वैल्यू को बेहतर करने के लिए, करेंसी डिवैल्यूएशन के इम्पैक्ट को रिड्यूस करने के लिए ये इक़दामात नागुज़ीर थे। मैम, मुल्क भर में और ख़ासकर खैबर पख्तूनख्वा में दहशतगर्दी के वाक़यात में कुछ इजाफा हुआ है जो कि एक ख़तरनाक चीज़ सामने आ रही है, क्या कहेंगी आप? देखें, ये बात वाज़ेह है कि हमेशा हमारा जो दुश्मन है भारत हर वक्त ये कोशिश करता है कि वो किसी न किसी तरह पाकिस्तान में एक उलझन की कैफियत डाले, एक इंसर्जेंसी करे और वो अपनी इस मज़मूम मकासद के अंदर जो है वो तब ज़्यादा होशियारियाँ दिखा के और यहाँ पे नुकसान पहुँचाता है जैसे ही कोई पॉलिटिकल जो है वो चेंजेस हो रहे होते हैं। तो हमें कमज़ोर बिल्कुल ना समझा जाए, हम बिल्कुल एक पाकिस्तान, एक कौम मुत्तहिद हैं और हम अपने मुल्क का दिफा डटकर करेंगे। और मैं समझती हूँ कि ये जो शरारतें, ये जो खौफनाक साजिश भारत की जानिब से की जा रही है, जो इंटरनेशनली जो भारत पाकिस्तान को एक डिफेम करने के लिए जो ये हरकतें कर रहा है और पाकिस्तान को वो समझ रहा है कि वो इस तरह की हरकतें करके किसी साजिश में इन्वॉल्व करेगा या किसी मुश्किल में डालेगा, ये उनकी भूल है। और मुझे यकीन है कि हमारी लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़, हमारी सिक्योरिटी के एहलकारान जो कि अपनी जानों की कुर्बानियाँ देकर मुल्क का दिफा करते हैं, वो हमारे मुल्क के दिफा के लिए दिन रात तोड़ बाजी कर रहे हैं और हमें यकीन है कि इंशाअल्लाह इस मुश्किल हालात से हम बाहर निकलेंगे। उसके हवाले से जो स्टेटमेंट दिया है, क्या कहेंगे आप? मैं कहता हूँ यही स्टेटमेंट है। हमेशा स्टेट की जो रेस्पॉन्सिबिलिटी होती है और एज ए स्टेट प्राइम मिनिस्टर जो है जब भी कोई आए, मगर पुराने आपको याद होगा कि मुशर्रफ साहब जब ये रीशफलिंग हो रही थी हर उस डिसीजन को इंडोर्स कर रहे थे।
آج خان صاحب گیا ٹھیک ہے, یہاں پہ ویوز مختلف تھے, مگر گیا تو ریاست کا فیصلہ تھا, تو انہوں نے اس چیز کو انڈوز کیا ہے, تو یہ اچھی بات ہے. ڈالر کی قدر میں اضافے کو کس نظر سے دیکھ رہے ہیں, کیا کہیں گے آپ؟ مس مینجمنٹ اور ڈیسیشن نہیں لینا ہے اس گورنمنٹ کا, میں سمجھتا ہوں بہت بڑی بدقسمتی ہے. ذمہ دار کون ہے, تحریک انصاف یا موجودہ؟ دیکھیں تحریک انصاف تو تھی ذمہ دار, جس کی وجہ سے ہم لوگ جو ہے وہ حکومت سے آؤٹ ہوئے, مگر ان لوگوں کو حکومت ملی اس کو بہتر کرنے کے لیے. کیا انہوں نے بہتر کی؟ کیا IMF کا, میں تو آج بھی کہتا ہوں کہ بالکل عوام جو پیٹرول جو مہنگا ہو رہا تھا اور اس کو جو سستا کیا خان صاحب کا, وہ فیصلہ غلط تھا. اور کوئی رشیا کے ساتھ ہمارا تیل کا یا گندم کا ایگریمنٹ نہیں تھا, کیونکہ میں پارٹی PTI میں ہوں, اور یہ جو خان صاحب جو جلسوں میں بات کر رہے ہیں یہ کبھی بھی ایسی کوئی بات نہیں تھی. اور نہیں انڈیا کا پرانا جو رشیا سے بات ہے تیل کا, وہ ادھر ہی لیا ادھر ہی بیچا. تو یہ جو ہے یہ ساری عوام کو گمراہ نہیں کرنا چاہیے, عوام کو کم سے کم سچی باتیں بتانی چاہیے. سچی بات ضروری بھی ہے. لگژری آئٹم, لگژری جو چیزیں ہیں اس پہ لگژری آئٹم بند کرنا ٹھیک ہے, مگر اس کا ریونیو امپیکٹ جو ہے, جو فارن کرنسی کے اوپر جو امپیکٹ وہ 1 مہینے کے بعد آئے گا, مگر ریونیو ہمارا اس سال ہی کم ہو جائے گا. میں سمجھتا ہوں اس کے اوپر جو انہوں نے کیا بند کیا ٹھیک ہے, مگر اس کے ساتھ ابھی جو لوگ 1 مہینے جو ایلسیاں کھلی ہوئی ہوں گی, جو مال آئے گا اس کی کم سے کم 100% ان کو جو ہے وہ ڈیوٹیاں بڑھانی چاہیے. ملک بھر میں اور خاص کر خیبر پختونخوا میں دہشت گردی کے واقعات میں اضافہ ہوا ہے, لوگوں کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے, کیا کہیں گے آپ؟ کرائم تب بڑھتا ہے جب ملک کے اندر بے روزگاری بڑھتی ہے, ہمارے لوگ ہمارے بچے بکتے ہیں. ہمارے ملک کے اندر جو اسٹریٹجیکلی ہماری جو پوزیشن ہے, ہر انٹرنیشنل بندہ چاہتا ہے کہ اس ملک میں دہشت گردی ہو, مگر ہم اپنے ملک کے اندر ہم اپنے عوام کو اتنا خوش رکھیں کہ وہ اور طرف سوچے ہی نہیں. وزیر صاحب بلاول بھٹو زرداری نے جو بیان دیا ہے سابق وزیر اعظم دورہ روس کے حوالے سے, کیا کہیں گے آپ وزیر صاحب؟ کیا بیان دیا ہے؟ اس نے جو کہا ہے کہ مطلب ملک کے مفاد اور سب کچھ پری پلان, اور اس کے ملک کا مفاد ہمیشہ اولین ہوتا ہے. آپ دوسرے ممالک کے مفاد کو اپنے مفاد کو دیکھتے ہیں. ہمارا مفاد روس کے ساتھ, اور روس سے تعلقات اچھے ہونے چاہیے. امریکہ سے تو امریکہ سے ہونے چاہیے, چین سے تو چین سے ہونے چاہیے. جو تجربہ کار ممالک ہیں, سمجھدار ملک ہیں, وہ سب سے تعلقات رکھتے ہیں. تعلقات ایک سے دوسرے کی بنیاد پر نہیں ہوتے. ڈالر کی قدر میں جو اضافہ ہو رہا ہے, کیا کہیں گے؟ جی, ڈالر کی قدر میں اضافے کی بنیادی وجہ جو آپ نے تیل کی قیمتیں نہیں بڑھائیں اور IMF کی وائلیشن کی ہے, اس کی جو تمام ایگریمنٹس کی نفی ہوئی ہے, اس کی وجہ سے ڈالر جا رہا ہے. جیسے یہ معاملات ٹھیک ہوں گے ڈالر واپس آ جائے گا. جی, آئٹم پر جو پابندی لگائی ہے, کیا آپ سمجھتے ہیں کہ درست فیصلہ ہے؟ جی بالکل درست فیصلہ ہے, کیونکہ ابھی آپ کے کرنٹ اکاؤنٹ کا جو معاملہ ہے اس کو آپ نے کنٹرول کرنا ہے, تو اس سے ڈالر کی قیمت میں بھی کمی واقع ہوگی. ملک بھر میں اور خاص کر خیبر پختونخوا میں دہشت گردی کے واقعات میں اضافہ ہو رہا ہے, دن بدن مطلب واقعات زیادہ رپورٹ ہو رہے ہیں, کیا کہیں گے آپ؟ جب ملک کے اندر نفاق ہوتا ہے, ملک بٹا ہوا ہوتا ہے, تو پھر دوسرے فائدہ اٹھاتے ہیں. یہ اس کی وجوہات ہیں. جب آپ کا گھر کمزور ہوتا ہے دوسرے فائدہ اٹھاتے ہیں. اپنے گھر کو مضبوط کرنے کی ضرورت ہے. وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری چې کوم د پخوانی وزیر اعظم عمران خان دورہ روس په حواله سټیټمنټ ورکړی دی, څه نظر لرئ تاسو؟ جی بالکل, تاسو ګورئ چې د پاکستان چې کوم زمونږ خارجه معاملات دي نو هغې باندې مونږ کتل چې بالکل مونږ آیسولیټ یو د تیر حکومت نه. نو ډیفینیټلی اوس موجوده چې کوم بیان دی هغه په دې تناظر کې زه ورته ګورم پرسنلي چې مونږ ته هر چا سره یو دوستانه او یو د برابري تعلقات پکار دی, نه چې مونږ یو پراکسی وار دی او هغې کې مونږ ځان شامل کړو, ځکه چې زمونږ دومره پاکستان جغرافیایي لحاظ سره دومره خاص او امپورټنس دی چې که مونږ دا دوستانه مراسم نه وي نو بیا مونږ هر طرف نه خطرات هم دي. نو ځکه زه وایم چې ښه خبره ده چې هر چا سره یو لیول وي او ښه تعلقات وي. بالکل پکار هم ده چې کوم د ډالر په قیمت دی ورځ په ورځ په هغه کې مطلب زیاتوالی کیږي, نو څه نظر لرئ, موجوده حکومت نه کمی ده یا د تیر حکومت نه کمی ده؟ دا خو ګورئ جی څه معاملات داسې وي چې مونږ ورته وایو چې لانګ ټرم او څه وي شارټ ټرم. نو د دې امپیکټ بالکل د تیر حکومتونو نه را روان دی, او بیا چې کوم IMF سره معاهدات شوي دي
نو پاغه وجه هم دا دی چې د ډالر قیمت چې د ورځ تر ورځه زیاتیږي او ځکه خو انفلیشن هم راځي. نو که یو سسټینیبلټي وي یو جمهوري حکومت کې نو ډیفینیټلی داسې پالیسیانې جوړیږي چې د هغې ښه اثر راځي. نو زه امید کوم که یو سسټینیبلټي وي د جمهوري ډیموکراسي کې نو دا به اثر چې کم دی نیګیټیو امپیکټ چې په عوام ځي هغه به انشاءالله رو په رو پازیټیو کې چینج شي. سیزونو باندې چې کومه مطلب درآمد دی په هغه باندې حکومت پابندي لګولې ده نو څه نظر لرئ؟ مختلف سیزونه دي نو دغه چې کومه فیصله ده ټیک فیصله ده؟ دا بالکل ګورئ زمونږ په وطن کې تاسو ګورئ که مونږ وایو چې هیو اور هیو ناټ نو ډېر په هغې کې یو ډفرنس راځي. نو دې لګژري آیټم باندې چې کوم ټیکسز راغلي دي نو په دې به زه وایم چې هغه فرق چې دی لږ هغه کېږي چې یو غریب چې دی آلریډي تاسو ګورئ چې 2 کروڑه خلک چې دي د اوسني چې کم انفلیشن ریټ راغلی دی نو هغه خطې غربت نه لاندې راغلل. نو چې دا لګژري آیټم باندې راغلی په غریب خو که 2 روپۍ هم زیاتې شي په هغه اثر راځي، په امیر هغه اثر نه راځي. نو داسې څیزونه چې کوم مونږ وایو چې یوزلیس دي چې هغې نه بغیر زمونږ زندګي تېرېدی شي نو هغه شیزونه چې کم دي که وقتي طور باندې مونږ په هغې بین ولګو او مونږ خپل ایکسپورټ زیات کو امپورټ کم کو نو دا یو دی چې هغې نه مونږ وایو چې ټریډ ډیفیسنټ تجارتي خساره چې ده مینیمایز شي او چې چېرته تجارتي خساره مینیمایز شي نو انفلیشن ریټ او باقي زمونږ د انډیکیټرز چې دي نو هغه لږ نیګیټیو نه پازیټیو ته به راځي انشاءالله. په ټول ملک کې بلکې خصوصا په خیبر پښتونخوا کې چې کومه دهشتګردۍ واقعات دي په هغه کې زیاتوالی راغلی دی نو څه نظر لرئ چې کوم مطلب دغه واقعات دي د دې د روکتام دپاره څه اقدامات پکار دي؟ دا خو تاسو ګورئ چې کله هم یو انسرټنټي راشي په کم یو سیسټم کې وي نو هغه اثر بیا داسې عناصر ته یو تقویت ورکوي چې د هغوی دهان دې طرف ته راشي او زمونږ سیسټم چې دی هغه دی ډیسټیبلایز کوي. نو دا لا ان آرډر سچویشن تاسو ګورئ موجوده اوس په سندھ کې هم دی بلوچستان کې هم دی او یو څو واقعات په کې پی کې هم شوي دي نو دا ټول چې دي زه وایم چې لازم او ملزوم دي یو سیسټم سره چې یو سیسټم باندې اعتماد وي سټیبل وي نو دا هر شی سیسټم بیا یو ریګولر سیسټم پې راځي. خو بدقسمتي به زه وایم چې دلته کله یو اداره کله بله اداره تجاوز کوي خپل حدود نه نو بیا دغسې هغه راځي چې یو زه به وایم چې لیک آف کانفیډنس راشي په دې ادارو کې او دا سیسټم بیا ویکینډ کېږي. جی وزیر خارجه بلاول بټو زرداری چې کوم د پخواني وزیر اعظم عمران خان دوره روز په حواله سټیټمنټ ورکړی دی څه نظر ګورئ او څه نظر لرئ؟ هغه چې کوم لکه دغه چې کومه دوره ده د ملک د مفاد په حواله سره او چې کومه دوره ده هغه لکه مونږ باقاعده په پلانینګ باندې هر څه مطلب لکه شوي دي داسې سټیټ او روز دوره تاسو څه نظر؟ نو زموږ نظر خدا دی چې ګورئ کوم یو ملک وزیر اعظم زی نو یو خدا دی چې قومي اسمبلی دی خپل اعتماد کې والی ټولو نه اهم شی قومي اسمبلی دی او اوسه پورې څومره وزرای اعظم دورې کړي دي صرف خپل منمانې کړی دی چې کوم ځای کې د هغې تلو یا د هغې خاص کسان زه ورته کاسلیس وایم د هغه کسانو مشاورت باندې هغه ملک دوره کړی دی قومي اسمبلی اوسه پورې نه دی خبر او دغه شان دی روز ته چې وزیر اعظم سابق وزیر اعظم تله نو دغه ټیم کې هم د قومي اسمبلی نه څه تپوس نه شو قومي اسمبلی کې کم از کم دا خبره مونږ ته انفارم کول پکارو اطلاع راکول پکارو او د مشوره غشتل پکارو چې یاره تلل دی وخت کې پکار دی او کنه دی پکار دغه شان د بلاول بټو زرداری تللی دی امریکې ته نو د هم قومي اسمبلی اعتماد کې نه دی اغشتي نو دا چې دی کنه دا قومي اسمبلی اګنور کوله دا به مسایل پیدا کوي مونږ دپاره د پاکستان دپاره او مسایل پیدا کیږي نو دې وجه نه آینده دپاره زما خو تجویز خو دا دی چې د قومي اسمبلی نه باقاعده د دې اجازه دی واغل شي قومي اسمبلی په دې باندې بحث وشي چې کوم وخت مناسب دی کوم ځای دوره مناسب دی نو هغه مطابق وشي. نظر پکار هم دی د قوم نمایندګان دي بالکل د غوړه یو ملک دپاره د ملک ته ځي او هلته فیصلې ته کوي او زه د قومي اسمبلی ممبر یم قوم را لېږلی یم د 22 کروڑ نماینده یم زه نو چې زه خبر نه یم نو ته څنګه معاهدې کوي؟ ډالر په قیمت کې ورځ په ورځ اضافه کیږي څه نظر لرئ د ډالر په قیمت باندې مهنګایي به هم ورسره زیاتیږي نو چې کوم مختلف سیزونه دي هغې په قیمت کې به هم اضافه کیږي دا خو ګورئ جي
دا د IMF او د ورلد بانک غلامۍ نتیجه ده او دا یوازې دا حکومت نه دی دا اوس موجوده حکومت هم د IMF غلام دی او د نه مخکې حکومت هم د IMF غلام و د هغې نه مخکې حکومت هم د IMF غلام و چې پاکستان جوړ شوی دی چې څومره حکمرانان راغلي دي دا د امریکې او د IMF او د ورلد بانک دا د غلامۍ کې پیسې ترې اخیستې دي او خپل هغه اقتدار هغه ټینیور یې پوره کړی دی او قوم ته نه دی کتلي چې د دې اثرات به په قوم باندې څنګه پرېوځي او بیا د هغې به مداوا به څنګه کېږي او د هغې نه خلاصي به څنګه اوس خلاصول هم نه شي ځان خلاصول هم نه شي اوس خو په دې جال کې دی را انخښتي دي حال یې څه دی حال یې دا دی چې د IMF نه ځان بچ کول پکار دی خپل ملک کې د قناعت غیر ضروري اخراجات د کم کړي شي بچ کول دپاره یونټي پکار ده یونټي پکار دی بالکل او خپل د قوم باندې چې پیسې کېدي دلته قوم کې داسې کسان شته چې دومره پیسې هغه جمع کولی شي چې ستا قرضونه ادا کېدی شي او دا ملک ګوره افغانستان کولی شي $40 بلین چې دی د هغې دغه کمې دی څه نوم دی خساره ده خو هغې وایي موږ خپل وسایلو باندې دا کوو واحد ملک دی چې غیر سودي بجټ او واحد ملک دی چې بر ملکونه قرضونه نه دي اخیستي IMF او بینک ته رجوع نه دی کړی درخواست نه دی ورکړی او خپل وسایلو باندې او 50 کاله جنګ یې کړی دی جنګ زده علاقه کې هغې 231 بلین دغه چې دی نو پیش کوي بجټ پیش کوي نو دا خو هغې نه سبق اخیستل خو پکار دی لګژري سیزونو چې کوم درآمد دی په هغه باندې حکومت پابندي لګولې ده مختلف سیزونه به دې کې شامل دي نو څه نظر لرئ حکومت دغه ټیک فیصله کړې ده نه فیصله خو ټیک ده خو دا راته ووایه چې د عیاشۍ یو لارې دي یوازې ګاډۍ خو نه دي که نه جي د عیاشۍ مختلف لارې دي مختلف کټګریز دي نو هغه ټولو باندې د پابندي ولګوي حکمرانان په خپله دې هم عیاشي نه کوي بې ځای اخراجات اسرافات دې نه کوي که نه جي او دلته چې کوم زموږ خپل وسایل دي هغه طرف ته توجه ورکوي ټول نه اهم شی زموږ زراعت دی زراعت طرف ته توجه ورکړي نو زموږ ملک دومره خپل خپو باندې به دومره زر به خود کفیل شي چې اوس زه ته د هغې تصور نشو کولی چا به هم ضرورت نه وي راته هېڅ چاته ضرورت به نه وي زموږ نوجوانانو کې ټیلنټ نشته هر یو کار ته اغوستی شي او هر یو کار دپاره هغې تیار دي او ګوره دنیا چې د پوره دنیا کې د پاکستانیانو د وجه نه هغه ملکونه آباد دي هم هغه کسان چې پاکستان ته راشي او پاکستان کې دننه چې کوم ټیلنټ دي نو دا په کار کې ولګولی شي زه وایم چې زموږ ملک په شان یو ملک هم نشته چې کوم په ټول ملک کې خاص کر او بیا په پښتونخوا کې چې کوم دهشتګردۍ واقعیات دي په هغه کې لږ څه اضافه مخې ته راغلی ده خلک ټارګېټ کېږي څه نظر لرئ د دې د روکتام دپاره د څه اقدامات وشي ګوره د دې روکتام دپاره هغه ګډ ګورننس دی او اوس صورتحال دا دی چې ګوره مرکز د صوبې نه ماني صوبه مرکز نه ماني او پنجاب کې چې کوم حالات دي سندھ کې چې کوم حالات دي په بلوچستان کې چې کوم حالات دي نو دې نه خو دهشتګرد فایدې اوچتوي چې دا خپلو کې لګیا دي وشو په خبرو باندې او نو هغه راشي نو هغه ستا خلاف به خیبر پښتونخوا یو ویډیو به تاسو هم کتلی وي چې ویلي چې موږ به افغانستان ته لاړ شو داسې حکومت دی واو نو هغې ته خو پکار دی ځکه چې هلته خو کنټرول هغه نشو کولی دهشتګردي په صوبه خیبر پښتونخوا کې زیات شوی دی نوکریانې خرڅېږي او رشوت عام دی او یو کار کې هم اصلاح په هغې څلورو کالو کې بلکې دا نهم کال دی نهم کال کې هغې ونه کړی شو نو پکار اوس دا دی چې هغې هجرت وکړي افغانستان ځکه هلته اسلامي حکومت قایم شوی دی طالبانو حکومت دی امن و امان دی نو هلته به سکون سره به ژوند تېرولی شي دی وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری نے سابق وزیر اعظم عمران خان کا جو دورہ روس تھا اس کے حوالے سے جو اسٹیٹمنٹ دیا ہے کیا کہیں گی آپ اس بلاول بھٹو زرداری کے اسٹیٹمنٹ کے حوالے سے میرے خیال ہے اس وقت یہ اسٹیٹمنٹ نہیں دینا چاہیے کیونکہ جو چیز ہو چکی ہے اس کو پیٹتے رہنے سے کوئی بھی فائدہ نہیں ہے لیکن آگے کے لیے سوچنا چاہیے کہ ہمیں کیا کرنا چاہیے کس طرح سے تخریب کو روکنا چاہیے اور اقتدار کی منتقلی کا کیا طریقہ اختیار کرنا چاہیے کیونکہ دیکھیے 4 سال اس میں گزر گئے کہ خان صاحب کا بھی شوق کہہ لیجئے اس کو یا وہ کہہ لیجئے کہ وہ چور ڈاکو کہہ کے وقت کو گزار گئے اتنا سارا اگر وہ مثبت چیزیں کر لیتے اس وقت تو زیادہ اچھا تھا اب وہ گئے تو یہ میوزیکل چیئر چل رہا ہے وہ کر رہے تھے اب یہ کر رہے ہیں یہ بتائیے عوام کو کون کیا دے رہا ہے جواب چل رہے ہیں ہاں یعنی بیت بازی ہو رہی ہے یہ اس میں عوام کو کچھ بھی نہیں مل رہا اور میرے حساب سے سب سے مظلوم پارٹی عوام ہے جو اتنے اعتماد کے ساتھ جمع ہوتی ہے ووٹ دیتی ہے ہم لوگوں کو بھیجتی ہے لیکن ہم شاید ان کے بارے میں نہیں سوچ رہے ہمارا فوکس وہ کرسی ہے اقتدار کی کرسی ڈالر کی قدر میں دن بدن اضافہ ہوتا جا رہا ہے کیا کہیں گے آپ موجودہ حکومت کی نااہلی ہے یا پچھلی حکومت کی نااہلی تھی
نہیں، یہ پچھلی حکومت کی بھی اس میں شامل ہے کہ وہ تمام شروعات جب ہو چکی تھی اور یہ جب آئے تو ان کو چیزیں خسارے میں ملی تھیں، اور عمران خان نے کوشش تو کی مگر وہ ادھوری تھی. مکمل اگر وہ کانسنٹریٹ اس پہ ہی کرتے، معیشت پہ ہی کرتے، تو شاید کچھ اچھے کام ہو جاتے. لیکن میں توقع کرتی ہوں چاہے یہ قائم رہیں چاہے وہ آئیں کہ خوددارا عوام کے بارے میں سوچیے. سوچنا بھی ضروری ہے. لگژری آئٹمز کی درآمد پہ جو پابندی لگائی ہے موجودہ حکومت نے، کیا کہیں گی اس فیصلے کو کس نظر سے دیکھ رہی ہے حکومت نے؟ یہ اچھا فیصلہ کیا ہے؟ یہ اچھا فیصلہ ہے اگر اس پہ عمل کرے. ایسا نہ ہو کہ عوام کے لیے تو چیزیں بند ہو گئی اور خود کے لیے آ رہی ہیں. یہ نہیں ہونا چاہیے. عمل بھی ضروری ہے. ملک میں خاص کر اور پھر خیبر پختونخوا میں دہشت گردی کے جو واقعات ہیں وہ رپورٹ ہو رہے ہیں، کچھ اضافہ ہوا ہے دہشت گردی میں. کیا کہیں گی اس کی روک تھام کے حوالے سے؟ یہ دشمن کا کام ہے اور ہم شاید دشمن کا چہرہ نہیں پہچان رہے اور ایک دوسرے کے گلے پڑے ہوئے ہیں. یہ تو سب کانسنٹریٹ کریں اس چیز پہ کہ اس ملک کو دہشت گردی سے کیسے بچایا جائے. اور سب سیاسی پارٹیوں کو مطلب ایک ہونا چاہیے اس پہ سب کو سر جوڑ کے بیٹھنا چاہیے، کیونکہ وطن دوبارہ نہیں ملے گا. بڑی مشکل سے بنا تھا. یہ میں ان کی اولاد ہوں جنہوں نے بنایا تھا. میں خود تو اس وقت موجود نہیں تھی، لیکن ہاں میں نے اس کی کہانیاں، اس کا درد، اس کی تمام چیزیں صحیح ہیں. تو ہمیں نئی نسل کو ان چیزوں کو بتانے کے بعد اب نئی نسل کو کھڑا کرنا چاہیے کہ وہ اس ملک کی حفاظت کریں. کتون کو د پارلیمانی ممبرانو چې کومې تفصیلي خبرې به هغه تاسو واورېدې. د وفاقي وزیر خارجه بلاول بټو زرداری چې کوم د پخواني وزیر اعظم عمران خان په حواله چې کوم سټیټمنټ ورکړی و د هغې دوی ستاینه وکړه. او دې نه علاوه چې کوم د ډالر په مد کې چې کومه اضافه ده، دوی دا و چې موجوده حکومت هم د دې د کنټرول دپاره هېڅ کردار نه دی ادا کړی. او چې کوم لګژري څیزونو درآمد کولو فیصله ده هغه ټولو وستایله. ویل چې دغه ډېره زبردسته فیصله حکومت کړې ده، خو عمل درآمد هم په دې ضروري دی. او دې نه علاوه چې کوم د دهشتګردۍ واقعات دي د هغې د روکتام دپاره ټولو سیاسي پارټۍ ته جدوجهد پکار دی، یووالی پکار دی چې دې دپاره دوی خپل کردار ادا کړي. د دې سره زموږ د دې پروګرام وخت سرته رسي. د بل پروګرام دپاره زموږ سره اوسئ. الله په امان.